یو ورور پوښتنه کړې د مفتي صاحب زموږ پخوا دا رواج دی چې د اختر په ورځ خلک د عیدګاه او د اختر د لمانځه څخه فارغه سي، هغه کور ته راځي چې په کوم کور کې یو څه وخت مخکې مړی سوی، یو څوک پکې وفات سوی، نو راسي هغه کور ته د تعزیت او فاتحې دپاره څوک ورته دعا کوي، څوک دعا نه ورته کوي، د هغې خپله غم راځي او غم شریکي ورسره کوي. دا عمل په اسلام کې څنګه دی؟ دویمه پوښتنه دا چې د کور چې په کوم کور کې مړی سوی د هغه کور بنیادمان و انسانان د اختر په ورځ باندې خوشحالي نه کوي، نوي کالي نه اغوندي، دغه عمل د کورنۍ انسانانو دپاره څنګه دی؟ محترمه، اوله خبره خو دا ده چې د مړي تعزیت او فاتحه خواني دا فقط 3 ورځې وي، پس له 2 ورځو روا نه ده، درسته نه ده چې بیا هم خلک فاتحې ته راځي، تعزیت ورته کوي. البته که یو څوک ناخبره و 3 ورځې بعد خبر سو یا د لیرې ځایه رالی مسافر ولو رالی، هغه که د کورنۍ انسانانو ته فاتحه او تعزیت وکړي هغه یې کولی شي. د 3 ورځو بعد فاتحه په دین اسلام کې د دې گنجایش نشته. بله خبره دا چې د محلي او د کلي د خلکو د مړي د قریبانو کور ته یا د مړي کور ته د تعزیت او د فاتحې دپاره په اختر کې راتلل دا درست ځکه نه دي چې د اختر په ورځ باندې د اختر ورځ د خوشحالۍ ورځ او دی چې دا کور ته راځي بیا تعزیت او فاتحه ورته یو وار فاتحه چې چا کړي دوباره فاتحه او تعزیت کول درست نه دي. بل په دې کې دا ګناه او دا جرم دی چې دا کم خلک د مړي کور له راځي د هغه غم چې زړ سوی هغه غم بیا را تازه کړي، حالانکه د 3 وروسته بعد په اسلام کې غم کول درست جواز نه لري. دویمه خبره دا چې د مړي د کور والا کسان هم په دې فکر کې وي، دا احساس وي چې که چیرې موږ د اختر په ورځ باندې نوي کالي واغوستل، د اختر تیاري مې وکړله، نو خلک به بیا راته وایي چې پیغور به راکوي چې تورته وګوره میاشت 1.5 میاشته مخکې پلار یا ورور یا اکا مړو دی، نن څنګه په کیسه کې لا نه دي، څنګه کالي اغوستي دي، څنګه کپړې اغوستي دي، تیاري یې کړې ده. نو په دې وجه د مړي د کور والا هغه هم د احساس کوي چې خلک خو د اختر په ورځ فاتحې لراله راځي، نو په خپله هم خپل د کور کوچنیانو ماشومانو ته هم د اختر د تیاري یا د اختر دپاره نوي کالي اغوستل دا دوی اجازت نه ورکوي. حالانکه د اختر ورځ د خوشحالۍ ورځ ده چې څوک نوي کالي لري، نوي دي واغوندي، که نه مینځلي او صفا کالي دي واغوندي، تیاري دي وکړي، خوشحالي دي وکړي، ښه خوراکونه دي وکړي، دا د الله رب العالمین د ضیافت او د میلمستیا ورځ ده. په دغه ورځ باندې چې کم خلک ښه کالي نه اغوندي، د غم اظهار کوي، د خوشحالۍ اظهار نه کوي، دا علما لیکي چې دا په دې معنا ده چې گویا په زبان حال باندې په ژبه خو نه وایي، دا د حالت دا وایي چې گویا دی د الله رب العالمین څخه ګیلمن دی، چې الله رب العالمین ته گویا دا ګیله په طور چې زه خوشحالۍ اظهار نه کوم، دا د الله د دعوت ځکه نه ده کوم چې په دغه ورځ باندې یا د دې اختر څخه مخکې زما پلانی قریب ولې مړ سو. حالانکه محترم الله رب العالمین چې انسان پیدا کړی لا نه، چې کله حدیث کې راځي بچی د مور په خېټه او په نس کې راسي، الله رب العالمین روح پکې واچي او ملائکه ته وایي چې د پیدا کېدو څخه مخکې د مور په نس کې لا د په باره کې 4 خبرې الله رب العالمین ورته ولیکي. اوله خبره دا چې د پیدا کېدو، د زیږېدو او د ولادت تاریخ ولیکي چې دا به کله پیدا کیږي. دویم د مرګ نیټه ولیکي چې په کومه ورځ به دا مړه کیږي، دا د مرګ نیټه الله رب العالمین د پیدا کېدو څخه مخکې لیکلې ده. درېیمه دا الله فرشتو ته وایي د رزق ولیکي، دا به په دنیا کې څومره رزق خوري. او څلورمه دا ولیکي چې دا به نیکبخته وي که به بدبخته وي، یعنی دا به مسلمان وي که به کافر وي، یا دا به نیکبخته وي نیک عمله به وي که به بد عمله به وي، جنتي به وي که جهنمي به وي. دا ټولې خبرې الله رب العالمین فرشتو ته چې دا بچی د مور په نس کې لا لیکلي، دا یې وختي لا لیکلي چې د مرګ ورځ به دغې. لہذا دا ټولې فیصلې چې الله کړي دي د الله په فیصلو باندې رضامندي اظهار کول او د اختر په ورځ باندې پر مړي باندې داسې غم کول د کور والا دپاره چې کالي نه اغوندي، د اختر خوشحالي نه کوي، د دې بالکل په هیڅ صورت کې جواز نشته. او محلي والا دپاره چې د مړي یو وارې تعزیت و فاتحه کړي بیا د مړي کور له د اختر په ورځ بیا را روانې د هغو غم بیا تازه کوي، دا جواز نه لري. ځینې خلک خو له داسې موږ اورېدلي دي چې د مړي کور له ورسې د اختر په ورځ باندې چې چا کالي نه اغوستي
هغه هم نه پرېږدي و یاره ډېره خوایه په بده وګر سې کالي نه واغوستې تبصرې باندې کوي او چې چا کالي اغوستي هم تبصرې باندې کوي و یاره تور توګور دی بې وفا دی یو میاشت یوه نیمه میاشته مخکې پلار یا ورور یا اکا مړ سو دی په کیسه کې لا نه دي ګر سره دا نه ویل چې د کوره مې جنازه وتلې ده ګردو داسې ښه ښه نوي کالي نوي چوټې و دا اغوستي نو عزیزانو په دغه ورځ باندې د اختر په ورځ د مړي کور ته د تعزیت و فاتحې دپاره ورتلل په دین اسلام کې هیڅ گنجایش نه لري بلکې دا د هغه مسلمانانو پر هغه زخمو باندې مالګه دوړول مثال لري دا دی لکه د هغو غم چې بیرته راتازه کې مسلمانانو دپاره دا عمل پرېښول پکار دی په دې عمل کولو باندې دا د اسلام حکم نه دی نه په اسلام کې د دې جواز ته